الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د امام بخاری رحمه الله په دې مبارک کتاب کې منګه د کتاب الرقاق د شرح په سلسله کې د درسونو دا کړۍ روانه کړې وه. د الله په توفیق سره او د هغه په رحم او په کرم سره، او دا په هغه سلسله کې زمونږ څلورم بیان دی، کتاب الرقاق، معنی خبرې چې زړه نرموي. امام بخاری رحمه الله دا کتاب دې دپاره راوړی دی، کتاب الرقاق، چې د زړونه نرم شي. نو د هغې دپاره یې ناشنا آیتونه حدیثونه راوړي چې د انسان د ایمان ورسره ډېر شي او دا زړه ویښ شي، ویښ بیدار شي، د غفلت د خوب نه د زړه راپاسي. نو په آخرني درس کې زموږ خبره د هغه باب په باره کې روانه وه، باب ما یحذر من زهرة الدنیا والتنافس فیها. دا باب دې دپاره راوړی دی وی ځان ساته د دنیا د ډول نه او د پړق پړوق نه او د دنیا د دې ښایست نه، او ځان ساته د دې نه په دې دنیا کې د مقابلې کولو نه. والتنافس فيها، او ځان ساته په دنیا کې د مقابلې کولو نه. په دنیا کې به مقابلې نه کوئ د یو بل سره. حدیث پکې بیان شوی، پیغمبر وایي چې زه یریږم د دې نه چې تاسو به په دنیا کې مقابلې وکئ او تاسو به هلاک کړي لکه څنګه چې پخواني هلاک کړي. دا حدیث پکې موږ سره بیان شوی. بیا هغه حدیث بیان شوی چې الله به ماله د خزانو د ځمکو د خزانو چابیانې راکړي. د غریبۍ نه نه یریږم، خو یریږم د دې نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دنیا به پراخه شي په تاسو، تاسو پکې مقابلې کوئ او بیا به م هلاک کړي. بیا هغه حدیث بیان شوی، هغه صحابي چې تپوس وکړي چې یا رسول الله ولې په خیر کې شر څه؟ نو پیغمبر ورته بیا وضاحت کړی و چې یو څاروی د پسرلي په موسم کې په شینوالي راولېږي او راولېږي تر دې چې څه شي، مړ شي. نو داسې خو به هم نه کوې، صحیح ده چې دا دنیا د دې نه به فایده اخلي، په دې کې وخت تېرول غواړي، دا زموږ ضرورت دی، خو دومره پورې هم منښلی چې مړه شي، زړه دې پکې مړ شي، دومره پکې هم منښلی چې هغه هر څه دنه هېر شي، قرآن او حدیث دنه هېر شي، دین دنه هېر شي، دا دنه هېر شي چې مخې ته یو ژوند انتظار کوي. اصل ژوند حقیقي هغه دی. لږ ګوره دې خبره کې سوچ وکئ. سورة الفجر کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده چې کله الله راشي فیصلې له، او ملائک به راشي او جهنم به راوستی شي. وجیء یومئذ بجهنم یومئذ یتذکر الانسان وانى له الذکرى. په هغه ورځ به انسان نصیحت قبلی، خو نصیحت قبلول به له فایده نه ورکوي. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی. دی به څه وایي؟ وایي ارمان چې ما د دې ژوند دپاره څه کړی وی، آخرت ته یې څه ووایي؟ ژوند یې ولې ژوند په دنیا کې نه و تېر کړی، تېر کړی و، خو هلته ورته پته ولګېده چې حقیقي ژوند هغه دا و. نو ارمان چې وایي د دې ژوند دپاره ما څه کړی وی. نو دنیا کوه، خو دومره مه کوه چې هغه حقیقي ژوند دې نه هېر شي، آخرت دې نه هېر شي، الله دې نه هېر شي. په دغه حدیث باندې موږ درس ختم کړی. په دې باب کې یو
پنځه حدیثونه نور پاتې دي هغه به بیان کو بیا به دې نه بعد بل باب شروع کوو انشاءالله حدیث راوړی د عمران بن حسین رضی الله عنهما وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی خیرکم قرنی غوره خلق په خلقو کې او غوره پیړۍ هغه پیړۍ ده په کوم کې چې زه یم پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنې صحابه کرامو ده قرن او د دوی د صدي او د دوی د پیړۍ ثم الذين يلونهم بیا چې په دوی پسې کمه ده ثم الذين يلونهم بیا چې په دوی پسې کمه ده قال عمران رضي الله عنه فما أدري وسمات بتنشتي قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد قوله مرتين أو ثلاثا چې پیغمبر بیا دو پیری دا خبره کړې ده که درې پیری کړې ده خو د نورو حدیثونو نه د نورو صحابه کرامو نم داسې روایت نقل لکه عبدالله بن مسعود هغه را روان دی چې په یې کې درې پیړۍ ذکر شوي دي څو درې راجح دا دی چې درې دي بیا په دې کې د علماو اوږد اختلاف دی چې دا پیړۍ څو وخته پورې په دې باندې موږ نور درسونو کې خبره کړې ده او راجح قول دا دی چې دا سلو کالو ته وایي راجح قول دا دی چې یو پیړۍ سوی سل کالی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په پیړو کې غوره پیړۍ هغه ده چې کوم کې زیم یعنې صحابه کرامو دا پیړۍ دا ټول نه غوره ده دا غوره زمانه ده بیا د تابعینو زمانه بیا د تبع تابعینو زمانه دې ته ویل کېږي خیر القرون غوره زمانو والا دغه درې زمانو والا دي او دغه درې وختونو والا صحابه کرام تابعین او بیا تبع تابعین دا غوره خلک دي اوس ګوره یو سړی راولګي په صحابه کرامو پسې خبرې کوي یا یو سړی راولګي په تابعینو پسې خبرې کوي د امت په مشرانو پسې خبرې کوي د هغوی سپکاوی کوي په هغوی پسې بدې ردې وایي د هغوی په باره کې د خلکو په زړونو کې شکونه پیدا کوي د هغوی ایمان ګډوډ ثابتول غواړي نو دا سړی په هغه خلکو پورې نښتی دی چې د هغوی د خیر او د افضلیت ګوایي چا ورکړې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړې او په دې کې د ټولو نه اول صحابه کرام داخل دي خیر الناس یا خیرکم قرنی غوره خلک بهترین زمانه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه د صحابه کرامو نه دور دی دا بهترین دور دی واضح د بهترین دور دی وحی را نازلیږي د اسمان نه تازه وحی راځي او زده کوي صحابه کرام او بیا دغه صحابه کرامو چې قرآن کریم اگر نزول د هغوی په زمانه کې شوی دی د هغوی مخې ته شوی دی وحی راغلی ده هغوی وو او د پیغمبر نه تازه قرآن اورېدلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خولې نه حدیثونه اخیستي دي علم یې زده کړی دا خلک به غوره نه دا غوره خلک دي د پیغمبرانو نه بعد د ځمکې په دې مخ غوره خلک د پیغمبرانو نه بعد هغه صحابه کرام دي بیا په دوی پسې تابعین دي بیا په هغوی پسې د دې تابعینو تابعین دي بیا او د هغې بیا خپل طبقات دي چې د ځان له بیا مسلې دي خو دې حدیث کې عمران بن حسین چې کوم حدیث بیان کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه بیا وویې ثم يكون بعدهم بیا به د دوی نه بعد داسې خلک راشي قوم داسې قوم به راشي یشهدون ولا یستشهدون ګوایي به ورکوي خو ګوایي به ترې څوک غواړي نه ګوایي به ورکوي خو ګوایي به ترې څوک غواړي نه ولې به ترې ګوایي نه غواړي دروغجن به ګوایي ورکول خو ښکلې خبره ده یعنې دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغوی به ګوایي ورکوي نو ګوایي ورکول ولې بده خبره ده چې یو چا ته ګوایي معلومه وي ورکول یې پکار دي که نه دي ورکول پکار نو دا خلک خو ګوایي ورکوي نو دا خو بیا په دوی کې ښه صفت دی که نه
نه د دوی دا صفت ولې په دې بد دی دا صفت ولې د دوی بد دی چې دوی ګواینې ورکوي خو څوک یې غواړي نه په دروغو مشهور شوي دي د دروغو ګواینې ورکوي مطلب دا شو چې داسې قومونه به راشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې هغوی به د دروغو ګواینې ورکوي د پیسو دپاره به ګواهي ورکوي د مال دپاره د شهرت دپاره د قوم او د نسب دپاره زموږ پښتانه دي که نه لرې چېرته ځي په دروغو د قسمونه خوري د 1 انچ ځمکې دپاره ورب الکعبه دومره ځمکې دپاره په ځان ښځه طلاقوي جهنم ته پې ځان رسوي د دروغو ګواهي ورکوي د الله کتاب نوم په دروغو اخلي په هغې به درته قسم وخوري دې پورې درته وایي ورته ووایي زه به کافر وایي زه به کافر یم که دروغجن یم د هر څه راته وایي خو دومره ځمکه نه پرېږدي دې ځای کې د پښتنو ایمان موږ ته معلوم دی که نه او بعض بې ایمانه پکې داسې وایي وایي ښځه به پرېږدي خو ځمکه به نه پرېږدي خیر دی که ښځه دې لاړی شي ښځه څه خبره نه خو ځمکه نه داسې غیرت خو نه دی انچه او فوټ ځمکه تاسو دې ملک کې اوسېږئ هسې چېرته مو اورېدلي چې یو بلې په ځمکه وژلي اورېدلي که چا څه اورېدلي بلکې د دوی مسلې موږ لیدلي یې که نه راشي یو دعوه کوي دا پکې 3 فوټه او 10 فوټه او دا زما ده او دا بل ورته زه ستا ده دماغ سله زموږ سړي کې او زه ستا ده خبره ختمه شو مشران پکې کښېني سپین ګیري پکې کښېني علما کښېني لکه سله په دې ځمکې تاسو بس صحیح شو تاسو څنګه وایي زمونږ وایي نه څنګه 1 فوټ ځمکه اخیسته ده خو زمونږ د قوم بېعزتي ده او زمونږ د پښتو بېعزتي داسې پښتو راوایي نو ته ورته وایه په دغه پښتو باندې خو زه بوټان پاکومه چې 1 انچ ځمکې دپاره د دروغو قسمونه پکې خورې او 1 فوټ ځمکې دپاره ښځه طلاقوې او د 1 فوټ ځمکې دپاره د الله نوم د الله د نوم نه لوبې جوړې د الله نوم استعمالوي په دروغه نو مې لرې مه ځئ پیغمبر وایي داسې قومونه به پیدا شي چې دروغو ګواینه به ورکوي ولې زموږ په قوم کې نشته د قام او د نسب دپاره د قام او د نسب دپاره په دروغو صرف دا دی چې دا د ده په قوم کې دی بس داسې ډېرو پکې ویلي موږ اورېدلي وایي ښه راته پته دی چې دا ځمکه د ده نه رسي خو په رورۍ کې مې دی څه ورسره وکړو زموږ په قام کې دی زموږ په نسب کې دی ښه نو الله نو بس الله غفور رحیم دی خو دی اوس نشو خفه کولی شهادت الزور پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په غټو ګناهونو کې غټ ګناهونه نه دي پای کې یو دا د دروغو دا ګواهي ورکول ښه دې قوم کې یو صفت دا دی دویم ویخونون ولا یؤتمنون خیانت به پکې امانتګیري به ختمه شي خیانت به عام شي او امانتګیري به څه شي ختمه شي په ډېرو لږو خلکو کې به پاتې شي زموږ د وخت کې شتي که نه که نشتي شتي ښه ډېر شي ښه امانت ګورې دې ته نه وایي زموږ د دې خلکو یو سوچ دی د عوامو د ټولو عوامو چې امانت څه ته وایي پیسو ته بس یعنې دا امانت دی په دې کې به خیانت نه کوې نه امانت تا سره دا دی د الله د حق تر الله سره لوز کړی که ستا بندګي به کوم کلمه ته وایې که نه دا امانت دی تا سره په دې کې هم خیانت کېږي چې ته پوره نه کړي دا خیانت شو ستا منصب دا امانت دی لکه یو سړی د سکول کې استاذ دی دا امانت دی دا منصب د استاذي دا امانت دی چې دا به دی به پوره طریقې سره ادا کوي وړو ته به سبق ښایي هسې به یعنې چې چوټیانې کوي او هلته رجسټر کې دغه لګي حاضري لګي او هسې تنخواګانې بنالي دا ټول امانت دی که ښه ته به یو غټ منصب باندې او سپارش یې درته کېږي او رشوت یې دا امانت دی کې به خیانت نه کوي رشوت مشوت یې بنالي ښه چېرې ته سپارش وکړو چې یاره دا پلانې استاذ که لکه اوس ته په سکول کې
یا په یو جامعه کې که دیني جامعه ده که دنیوي ته په هغې کې استاذ یې په هغې کې ته پروفیسر یې او تا ته سپارش وي چې د پلانې ډېر تکړه دی استاذ یې که اوس د دې امانت به څنګه خیال ساتي امتحان به تیاري که دا سړی حقدار یي د دې ایزي بیا صحیح ده که حقدار نه یي که زوی بیا به نه ورکوې که پلار یي بیا به نه ورکوې که رور یي بیا هم نه په خپل ګوره د ټولو نه امانتګر انسان چې په خپله د یو منصب لایق نه یې په خپله ورته وایي زه لایق نه یم دا خو امانت دی زه د دې ځای وایي لایق نه یم او نن سبا خو چې کوم خیانتونه په دې کې روان دي ښه ستا دا بچي تا سره امانت دی دا هم امانت دی د دې هم الله تپوس کړي دا ښځه دا خپل خپلوان او ته پې مشر یې دا هر څه تا سره امانت دي چې ته پې مشر یې کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیتي تاسو که هر سړی مشر دی ذمهوار دی او هر چا نه به د هغه د ذمهوارۍ تپوس کېږي دا امانت دی که نه ذمهواري څه معنی ده امانت شو وینذرون ولا یوفون او داسې قومونه به پیدا شي چې نظرانې او منښتې به کوي خو پوره کوي به یې نه دا هم شتي ښه ډېر سم ګرم شي یاره وایي که دا کار وشو نو زه به دغه ویلی لکمه او بس بیا چې کله هغه کار الله وکړي بیا هېڅ هم نه زه به وایي لس روجې ونیسمه بیا به ګرځي هسې شخص که یو روژه ونیسي سړی او هسې کله دې غویي په ځای سړی بیزه حلاله کړي او کله دې په ځای سړی ګډ حلال کړي نه چې څه دې ویلي دا به کې منښته چې دې وکړه بیا به یې پوره کې چې کله د الله عبادت وي او چې کله ګناه وي د الله نافرماني بیا به یې نه پوره کړي بیا به د قسم کفاره ورکړي دا حدیث دې دپاره راوړو ګوره ښه لکه د اوسه پورې یو سړی وایي چې موږ په دې حدیث یعنی صحیح ده چې د حدیث کې خو فایده ډېره ده خو دا حدیث په دې باب کې څه کوي چې دنیا کې مقابلې مه کوئ نو اصل مقصدي خبره ورسره روانه ده هغه دا ده ویظهر فیهم السمن پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي او داسې قوم به راشي چې سوربوالی به پکې راښکاره شي ساربه به یې ټول اوس دې څه مطلب وي ساربه به یې صحیح شو که نه نو ولې نه لازم خو نه چې حرام به خوري هغه به سوره وي حلال ولا سوره به نه نه دې باب ته تاسو نه کړو باب کې څه وي دنیا کې مقابلې مه کوئ نه آخرت چې هېر شي سړی سوره به شي دی جواب دی امام بخاري باب ولې راوړی دی چې تاسو مقابلې مه کوئ په دنیا کې د دې لپاره باب راوړی که نه نو اوس وی واوره یو قوم به پیدا شي چې هغوی به دقه دنیا دې مقابلو ته کار ویلی بدنونه به یې غټ غټي او ساربه به شي بس دقه سوچ به یي چې دا ور به جوښ که لږه امام بخاری دا حدیث دلته دې دپاره راوړی چې وګوره دا قوم چې په دنیا کې مقابلې کله شروع کړي او صرف ورسره د بدن غم او د دنیا غم نو ساربه شو نو ته به داسې نه کوې اوس دا نن سبا دا قصه ده که نه ټول غم د څه دی د بدن دی دا به څنګه جي غټي او دا به څنګه جي کمی او دا به څنګه سپینی او دا به څنګه مزیدار کی او دا به څنګه داغونه ختمي او دا به څه چل کی او دا به څنګه کی او دقه ټول قصه او دې ته ګوره یعنې اوس یو سړی د ویښتې ولیدلي د سر ویښتې څه شو ولیدو
دپاره ترکیه ته ځه د انګریزانو ملکونو ته ځه او په ملک کې په زرګو روپۍ لګوه خو چې څه ولګي ویښته ولګي او کوم چې ول الله ورکړي هغه نهی په دوکان کې گزاري خو چې ککرۍ مې وي ډکه شي کوم چې ککرۍ ډکه د کومې دنیا به بل طرف اړولې ده اصل خبره د څه ده د ایمان ده عمر بن خطاب رضی الله مبارک راځي وی دا سر د ویښتنې انتهایي کم و د هغه په دې منځ کې خو عمر نه وایي چې واوري څوک دا نه وایي چې یاره ویښته یې په سر باندې پوره وکړه لږ علي بن ابي طالب رضی الله مبارک راځي چې د هغه په دې سر کې په دې منځ کې بلکل ویښته نه و خو علي بن ابي طالب رضی الله عنه او دې به نښته یې په دغه پورې په چې یاره په ککرۍ مې ویښته راوښیي خلک ګیرې څه پروګرام دی ګیره خو یوی سنت ده څه ده سنت معنی څه د ده خپل سنت دی د ګوره زړه کې بل سنت دی اگه دې پرېښوده یو ډېره ښه ده او که دې پرې نه ښوده نو څه ګناه پکې نشي دا نوي سنت دی د په زړه کې دی چې د ګیرې ته کوم سنت وي دا د په زړه کې دا سنت دی سنت په دوه قسم یو خو دا سنت دی او یو سنت معنی د پیغمبر طریقه ګیره دغه سنت نه دی چې پرېږده یو ثواب دی که دې پرې نه ښوده ګناه نشته ګیره سنت دی معنی څه د پیغمبر طریقه ده مونځ د پیغمبر طریقه ده که نه ده دا مونځ چې مونږ کوو دا سنت دی که نه په دې معنی سره سنت دی چې د پیغمبر طریقه ده که نه ولې پرېښودی جایز دی نه دی جایز واجب دی خو رکن دی دا خو رکن دی مونځ خو د اسلام رکن دی او د پیغمبر طریقه ده دا شان دا ګیره واجب ده او د پیغمبر طریقه ده خو دې سره یې غم نشتی غم دا دی چې په تندي باندې ویښته راوخیږي بعض وایي نو دا به څه کوو دا به ټوپۍ استعمالوو که دا به پټکۍ استعمالوو خو دا گنجې سر به په څه پټوو زه یم ته دا غم وکړه دې مخ سره به دې څه کوې دا ته چې به دا بلیډ راکاږي او دا ږیره چې دې وړه کړې ده کم حد ته دې رسولې ده دې سره به څه کوې دې کوم راګسې چې سر به په څه پټوو هغه به په څه پټوو نو دا د بدنونو غم دی بس دا کوو ښه او چې نیټ کولاوې ټول دقه شیونه پکې دي دا دوایي د خېټې د کمولو د خپو د مضبوطولو دا د سینې دپاره ده دا د مرۍ دپاره ده دا د سترګو دپاره دا د ژبې دپاره دا د ویښتو دپاره ټول هغه دنیوي خبرې روانې دقې کې مقابله ده ټوله دا پرېږده بس نام نهاد هلکانو پکې میکپ یې د هلکانو میکپ پکې به راوځي راوتی دی میکپ بلکې چې باقاعده د میکپو دکان ته ورشي او ته میکپ پکار دی نو تپوس وي کم یو رجالي که نسایي نو رجالي ورته څه لوي وایي د سړو میکپ ته پکار دی دومره د بدن سره غم چې دا لږ دا مخ مې لږ سور ښکاري لږ سپین ښکاري لږ مزېدار ښکاري دا ټول هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه پیشنګویي ده سبحان الله دین پاتې دین کې مقابلې نشته مقابله ټوله بس دغه د بدن روانه ده د خوراکونو سربولی شو خوراکونو مقابله ده دی به په دسترخوان به ورته یو لس قسمه خوراک پروت نه پلانې شي او هغه پلانې او دې سره دا شي او دې سره جوس او دې سره فروټ او دې سره خواږه او دې سره دا او دې سره ټول دغه غم دی نو چې د عبادت ورته ووایې د مانځه ورته ووایې د الله د راضي کولو ورته ووایې نو د دې سره بیا څومره باني دي او څومره خبرې دي نه ختمېدونکې خبرې دي بیا د سره د جامو په باره کې په جامو کې چې کوم ډیزاینونه ټول د
بس دقه سوچونه دي نن سبا دې جامو کې دا بټنې به څنګه لګي دا غاړه به څنګه دا به څنګه مزیدار د دې رنګ به څنګه او دا ټول د سړو هم دا کیسې شروع کړي پخوا خو یا که دا عام صفت د چا و د زنانه و اوس د نارینه و زنانه و دی د ټولو دغه سوچ دی سیټ به څنګه جوړېږي د پیزار او د جامو نو هسې خو پیغمبر نه دي ویلي ویظهرو فیهم السمن سوربوالی به پکې راښکاره شي نو سوربوالی په دغې د لاسه به راښکاره کېږي نو امام بخاري ته ته نصیحت کوي څه وایي نه دنیا کې مقابلې مه کوه ځان د دې قسمه خلکو نه وساته د دې لپاره دا حدیث دلته راغلی د دې نه بعد چې دا کوم حدیث دی دا هم د دې په شان دی خو دا د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه نقل دی وایي چې خیر الناس قرني ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم غوره پیړۍ کومه وه ده صحابه کرامو بیا په هغې پسې بیا په هغې پسې درې ګوره ذکر شوي ثم یجیء من بعدهم قوم بیا به یو قوم راشي تسبق شهادتهم ایمانهم و ایمانهم شهادتهم گواهی به د قسم نه مخکې کېږي او قسم به د گواهی نه مخکې کېږي گواهی د قسم نه مخکې کېږي او قسم د گواهی نه مخکې کېږي دې څه مطلب دی ولې به قسم وخوري ولې چې خلک یقین وکړي دروغجن به وي دی جواب دی دا قسم چې د گواهی نه مخکې کېږي او گواهی د قسم نه مخکې کېږي نو قوم څه دی دروغجن دی نو دې نه ثابته شو چې دا دروغ به دوی کې عام مخکې حدیث کې وکنه چې گواهی نه به ورکوي خو څوک به دې گواهی نه غواړي ولې ته نه غواړي ځکه چې دروغجن دي د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی ډېر ناشنا حدیث دی او دا زړونه ورسره راژوندي کېږي قیس ابن ابي حازم وی ما د خباب رضی الله عنه دا خبره اورېدلې وه او مشهور صحابي دی خباب رضی الله عنه وقد اكتوى يومئذ 7 في بطنه او هغه په هغه ورځ 7 داغونه لګولي وو په خېټه کې په خېټه باندې څو داغونه لګولي وو داغ پېژنې څه شی ګرم کې اوبه په دې بدن کېږي نو دې کې شفا شتي خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي زه یې نه خوښوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي وایي زه یې نه خوښوم نور کولی څه دي روا دي جایز دي خباب رضی الله عنه بیمارو نو په دغه ورځ هغه وی 7 ځایونو کې داغ لګولی و په خېټه باندې وقال ودوي قیس ابن ابي حازم ویجي دا خبره کوله لولا ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهانا ان ندعو بالموت لدعوت بالموت که پیغمبر موږ نه منع کړی د مرګ د غوښتونه نو ما به مرګ غوښتلی وی ما به ویلی چې الله ماله مرګ راکړه دا حدیث دې حدیث کې دا فایده هم دلته راووته چې مرګ غوښته څه دي نه دي جایز الا نور ځینې کوم مسله بیان کړې چې کله په دین باندې یېرېږي چې کله په دین باندې یېرېږي نو بیا د مرګ ارمان هغه جدا مسله ده خو نن سبا کې د مرګ ارمان کوي نو دې د لاسه خو یې نه کوي چې په دین یېرېږي چې د مصیبتونو او د غمونو د لاسه به ارمانونه کوي د مرګ نو دغې نه منع راغلې ده خباب رضی الله عنه وی که پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه منع کړی نو ما مرګ غوښتو ان اصحاب محمد صلی الله علیه وسلم مضوا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګري وي ټول لاړو دنیا نه مطلب چې اکثر لاړو ولم تنقصهم الدنيا بشيء او دنیا د هغوی د اعمالونه او د هغوی د اجرونو نه څه شی کم نه کو
معنی دا دی چې هغوی ته د هغوی په اعمالو باندې دنیا نه ده میلاو شوې لاړو آخرت ته خو دنیا کې د غریبۍ ژوند تېر کړو دنیا کې د څه ژوند تېر کړو د غریبۍ دنیا د هغوی نه څه شی کم نه کړو دقه یې معنی ده یعنې هغوی چې کم نیک اعمال کړي وو په هغې ورته دنیا نه ده میلاو شوې نه هغوی د دنیا دپاره کړي وو دنیا کې هغوی ښه د غربت ژوند تېر کړو وی د پیغمبر ملګرو په دنیا کې ښه د غربت ژوند تېر کړی الله ولوی آخرت ورکو لکه عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه چې کله روژه ماتي ته کېناستو او په ژړا شو صحابه کرام یې رایادول هغه چې کوم احد کې شهیدان شوي وو وی دا وګوره حمزه رضی الله عنه وی زموږ نه غوره دی موږ له وی الله دنیا راکړه او ښکاري داسې چې دا زموږ د نیکیانو هغه بدله ده عبدالرحمن بن عوف په ژړا شو وی ښکاري داسې چې دا د دنیا هغه بدله الله موږ له دلته راکړه د نیکو اعمالو هغه بدله الله موږ له په دنیا کې راکړه وګوره وی حمزه رضی الله عنه ته زموږ نه غوره و موږ ښخه وی دومره څه نه و چې موږ پکې هغه پټ کړی وی وړوکې غونته کې څادر و چې په سر به ورته اچوي خپې به ښکاره کېدې که په خپو به ورته اچوي څادر به سر به یې ښکاره کېدو او بیا پاسې ولاړ ډوډۍ یې هم پرېښوده دا معنی ده چې دنیا د هغوی د اجر نه څه شی نه و کم کړی دنیا د هغوی سره څه وه اکثر صحابه کرام څه وو غریبانان د غربت ژوند و د هغوی د غربت انتهایي د غربت ژوند صحابه کرامو تېر کړی وإنا أصبنا من الدنيا او موږ له وی الله دومره دنیا راکړه دا اوس خباب رضی الله عنه دا خبره کوي وی موږ له الله دومره دنیا راکړه ما لا نجد له موضعا إلا التراب و زموږ سره ځای نشته چې د دنیا پکې ولګو ځای نشته چې د دنیا پکې ولګو نو په خاورو کې لګو په څه کې لګو په خاورو کې لګو دې بس چې د حدیث ته دي که وځي چې دی څنګه یې خاورو کې لګوي نو قیس وایي دا اوس بل روایت ګوره قیس وایي قیس ابن ابي حازم وی اتیتو خبابا زه ورځ په خباب رضی الله عنه پسې رالم همدغه ورځ وه که نه چې هغه سي چل کړی داغونه یې لګولي وهو یبني حائطا له او هغه ځان له یو دیوال جوړو لګیا و په خپله خباب رضی الله عنه لګیا و خټې مټې راغستې و کور دیوال یې برابر و بیا دا خبره وکړه چې ان اصحابنا زمونږ ملګري کم چې ویتلي دي نو دنیا د هغوی نه څه شی د هغوی د اعمالو نه څه شی کم نه کړو وانا اصبنا من بعدهم شیئا او د هغوی نه بعد الله موږ له لویه دنیا راکړه لا نجد له موضعا الا التراب نو بل ځای راته نه میلېږي په دغه خاورو کې یې لګوو ای څه معنی شو خاورو نه مطلب دنیا ده نو څه مطلب شو آبادیانو کې لګوو دی جواب دی ځمکو کې یې لګوو دی جواب دی موږ سره اوس وي دومره مال دی چې ځای را سره نشته چې پکې ولګوو بس په دغه خاورو کې ورننه باسو دغې پورې نښتي دا درېیم روایت شو بیا دغه د خباب رضی الله عنه الله اکبر نو چې اوس خباب زموږ په زمانه کې هغې د خټو دیوال لګیا دی وایي او هغې باره کې دا خبره وکړه د خټو دیوال ته دی خباب خبره کوي موږ چې دنیا وي دلته ولګوو یعنې هغه صحابه کرام وایي د غربت ژوند تېر کړو موږ له الله دنیا راکړه او بس لږ یې پکې نښتي وو پکې نو خباب رضی الله زموږ په زمانه کې چې هغه د یو د خټې دیوال لګیا دی جوړی وایي موږ په دنیا کې ورننوتي وایي چې دا خو یې لیدلی وی زموږ د آبادیانې که نه زموږ د کورونه زموږ د بنګلې لیدلی وی چې څنګه دي دا بنګلې
څنګه دي دا کورونه جي زما پلاټ یاره 3 کروړه او 4 کروړه او کروړو خبرې دي داسې فخر سره ووایي موږ خو پې ولګولې 2 کروړه پورې تقریبا ورته دلته د الله دین دپاره سړی ورواړي یاره زموږ ځان له حالات داسې دي یو غریب دی یو یتیم دی یو عالم دی یو طالب علم دی د دین یو لار ده یو باب را روان دی ډېر مزېدار باب چې مال هم دقه مال دی کیدای شي نن درس کې را نه شي دا ورته ووایو نو بیا به دې بانې شروع کړي او په کور کې دې ځینه به حقیقت به وایو په حقیقت به نه خفه کېږو بعض وګورئ د کور په سامان پسې دلته دا ډرامان هم صفا کړي دي که نه غلطه یې به وایي د کچرو نه څه شی دی لېږلی چا لېږلي دي پکې خو چې کور سیټ شي د کباړ سامان پسې به ګرځي او دا بیلټیانې به کوي او که چېرته چا سزي کې ور پروت وي هغه راوچته وي که لرګی پروت وي هغه راوچته وي که بیلچه پرته وي هغه راوچته وي که د بیلچې لاس کې پروت وي هغه راوچته وي کلي ته به روان په سامان کې به دا بیلچې او دا شین او دا هر څه یې ښودي دومره ورسره کم دی ښه که ته یې د سعودي عرب نه لاړې ته توحید یې زده کړو وایي ستا په سعودي عرب کې څو کاله وي موږ وایي 30 کاله مزدوري وکړه الله دې وپېژندو اوس هم حقه شي تا د سعودي عرب نه سیم ځان سره بیلچې راوړي او تا د ځان سره دروازې راوړي ته دې له هیله بیله تللی یې ایمان دین الله د الله د پیغمبر باره کې دې څه زده کړو هلته که نه نه خو یې د مزدورۍ ملک دی یعنې دلته دینداري نشته د مزدورۍ ملک دی بلکې داسې ووایي غم خادي لکه ته غم خادي دا د غم خادي ملک نه دی دلته به شین انخته یې صرف مزدورۍ ته بس نه د عبادتونو ملک دی او نه د غم خادۍ ملک دی دا د څه ملک دی دا وایي صرف د مزدورو ملک دی غم خادي ملک یې کوه دینداري ملک یې کوه دا ښکلې خبره دینداري ملک یې کوه نو دی به لګي د سعودي عرب نه به هر شی بل ملک نه او بل ملک نه کور ته به یې لګي او جي موږ رخام ولګولې او موږ شیشې ولګولې د بجلۍ دپاره او موږ پلانې شی وکړې قبر کې دې څه ولګولې سوال دا دی یو قبر خو هغه هم دی که یو قبر خو هغه هم دی چې اوس هم تیار دی زموږ دغه کور ګورې مجانا موږ ته میلاویږي سوچ هم کړی چې دا کور باره کې نه دغه پرې میلاویږي خو دننه ابادي ستا کار دی اوس په دې قبر کې ستا ژوند دی ګوره په دې کې څنګه طلایه اچول غواړي په دې کې رڼا لګول غواړي دا ستا کار دی زه یو ورځ د ملګرو سره لګیا وم ما د برزخ د ژوند دومره سخت ژوند دی او د قبر ده لکه نور هر څه پرېږده زما دې خبره کې به سوچ کوئ نور هر څه پرېږده داسې به ووایو چې عذاب پکې الله یو سړي له ورنه کړو دغه عذاب یې ورنه کړو چې لکه ملایک پې مقرر شي وایي او ماران او د جهنم کړکۍ ورته کولاو شي او د جهنم تب پې راځي او دغه هر څه پرېږده یو سړي له الله دومره عذاب ورکو هسې سوچ کوئ چې دی د قیامت پورې چې څومره وخت په ده تېرېږي هغه محسوسوي او په دې قبر کې پروت دی څه خیال دی د دې عذاب باره کې څه خیال دی چې یو سړی قبر کې پروت وي او محسوسوي چې له پاسه خاورې لاندې خاورې مخې ته خاورې شاته خاورې ګس ته خاورې ښۍ ته خاورې او دی پکې را بند شوی دی او د وتو لار نشتي چې صرف تقاضا وي په ده باندې دا هغه کم سے کم خبره کو نور خو دا خو عذاب د قبر دا خو په روح باندې هم دی او کله نه کله څه ته راځي بدن ته هم راځي خو داسې ما یو خبره ته ورته وکړه سوچ پکې وکړئ
چې سړی قبر کې پروت یو په دې تنګ ځای کې نو چېرته د دغه کور هم سوچ کوئ که نه په دغه آبادۍ باندې هم څه دغه وکړي ما او تاسو د ابوذر غفاري رضی الله عنه کیسه کړې وه که نه اخوات یو صحابي راغی ورسره کېناستو چې ویې کتو بس یو منګی پروت و کور کې او د هغه یو توره پرته وه دیوال ته یو ډال پروت و ابوذر وایي څه خواري ماري نه کوې کور کې وایي نه کور مې شروع کړی دی خوا وایي کوم ځای کې حیران شو موږ خبر نه وي چې تا کور شروع کړی د مقبرې ته لاس ونیو کور هلته مو خواري شروع کړې ده هلته کور جوړو نو وی دا کور ملګري ورته ابوذر دا کور نو وی دې کور باندې زه څه وکړم خواري مالک راته وایي چې ته به پکې همیشه نه اوسېږې وایي نو چې اوس مالک راته وایي چې ته به پکې همیشه نه اوسېږې نو هغه کور باندې څوک وایي خواري به څه وکړم زه خو دا پوره ده مالک نه مراد څوک دی الله وی مالک راته وایي چې ته به دلته همیشه نه اوسېږې نو چې همیشه نه اوسېږي چې بیا په دغه ګزاره کوو نو دا ښکلی کور دی چت دی او موږ لاندې پراته یو دا اوبه دي او دا سوری دی داسې ژوند هغوی تېر کړی دی اوس خباب رضی الله عنه یو دیوال لګیا دی جوړی وایي موږ هر څه خاوره کې ولګول او بیا د ځمکو سره محبت د سړو خو عام عموما ډېري او خصوصا د پښتنو د ځمکو سره بل شان محبت دی دغه د ځمکو سره دومره محبت دی چې تپوس یې مه کوه چې ځوان شي د ځوانۍ نه واله د بوډا کېدو پورې د دغه ټوټو پورې نښتی یو ټوټه هلته خرڅېده بله ټوټه هلته خرڅېده دا ټوټه دلته خرڅېده دا ټوټه دلته خرڅېده زوړ کور هم نوی کړو او نوی هم زوړ کړو لږ هم په دویم چت واچو اوس په درېیم اچو په پلانې اچو او دغه اچو اوبه ګټي په سختو باندې او مزه به ترې وانخلي وړي په خاورو کې خوندي کوي صرف ځمکو پوره کړو بس ځمکه وي ځمکه وي ښه شی بس پیسې جمع کوه دې کې ورده نه کوه نه په دین ولګېدي او نه په ده ولګېدي په ده هم ونه لګېدي که نه غریب پکې د خوار او زار ژوند تېر کړو او بس لا خو په دې چورته کې دی خوشحاله دی چې ځمکې مې وی واغستې نو خباب رضی الله عنه دا خبره ګورې چې د خوشحالي نه کوي د زورنې نه کوي څه نه کوي زورنې نه زمونږ وي دغه حال دی دنیا راوړو وي په خاورو یې لګوو او هغه صحابه کرام وي هغوی د غربت ژوند تېر کړی هېڅ وزره نه الله اکبر دغه ابوذر غفاري رضی الله عنه دا کیسه ما تاسو ته وکړه ابو هریره رضی الله عنه په خپله وایي یو ورځ د دې منبر سره راولېدم بېهوشه شوم خوراک مې نه و کړی د پیغمبر د منبر سره راولېدو هلته بېهوشه شو نو بیا خلکو ویې څوک لیونی راغلی دی جومات ته وي پروت دی هلته چې خلک راغلي چې وایړه چې دا خو ابو هریره دی چې راپایې سوسي چلوي د لوږې د داسې داسې د غربت ژوندونه هغوی تېر کړي هغه نیک اعمال د هغوی ټول آخرت ته پاتې شوي دي الله ول آخرت کې هر څه ورکړي دي دا د خباب رضی الله عنه د خبرې مقصد د هغې نه بعد باب راوړی دی باب قول الله تعالی د دې باب عنوان هم د قرآن یو آیت یې ښودی څه وی الله یا ایها الناس ان وعد الله حق ای خلکو وعده د الله رښتینې وعده ده حق وعده ده زره برابر شک پکې نشته فلا تغرنكم الحياة الدنيا نو دوکه دې نه کي د دنیا د ژوند تاسو د ژوند دنیوي ژوند چېرته تاسو دوکه نه کي ګوره الله وایي ولا يغرنكم بالله الغرور
او دوکه دې نه کي تاسو لره دوکه کوونکی د الله نه هم څه شی دوکه نه کي ګوره چېرته الغرور یعنې دوکه کوونکی إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا شیطان یقینا ستاسو دشمن دی نو الله وی دشمني ونیسئ په صحیح معنو سره انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير شیطان خو خپل ډله رابلي دی ته چې شي د جهنمیانو نه امام بخاري وایي چې جمعه سعر د سعیر جمع سعر قال مجاهد امام مجاهد دا خبره کړې ده الغرور دوکه کوونکی څوک دی الشیطان شیطان دی او دا خو واضح شوه چې کله الله وایي چې د دنیا دې تاسو دوکه نه کي او یو شی هم د الله نه دوکه نه کي ګورې نو بیا وایي شیطان ستاسو دشمن دی نو واضح دی چې د دوکه کوونکی شی څوک دی شیطان دی شیطان به دې دوکه کوي د الله نه د الله نه به دې اړوي دین نه به دې اړوي د دې عظیم رب نه به دې واړوي دا دنیا به دې دوکه کي ګوره په دې دنیا مه دوکه کېږه د شیطان په چالونو کې مه راځه د دې دپاره دا باب راوړی دی په دې فاني دنیا باندې ګوره چې د دوکه نه شي ګوره په دې فاني دنیا باندې دوکه نه شي چې ته د الله نه دې وانړوي ګوره چې ته د دین نه دې وانړوي چې ته پیغمبر نه دې وانړوي دا دنیا سورة الانفطار کې الله سوي يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم اے انسانا سشی دوکه کړې د هغه عزتمن رب نه سشي اړولی د هغه رب نه سشي ته د هغه رب د دین نه واړولې کوم شي ته دوکه کړې اخر چې هغه دین دې شاته غوزار کو کوم شي دوکه کړې چې تا هغه قرآن دې پرېښود هغه حدیث دې پرېښود هغه عظیم رب دې پرېښود ما غرک بربک الکریم نو سی شي وی دوکه کړی نه به دوکه کېږي په دې دنیا باندې دا ختمېدونکی ژوند دی فانی دنیا ده دنیا څه ده فانی دنیا ده کال پوره شو زمونږ ګوره اوس انګریزي تاریخ چې کم دی او میلادي د هغې یو بل کال تیر شو دغه دنیا د سترګې رب په اندازه کې بل ورځ مې سوچ کو کور کې ناست وم چې روجې ته څو میاشتې نو بیا مې لږ تقریبا سره پاسه 3 میاشتې بیا روجې ته نو دا خو اوس روجې اوس تېره شي اوس بیا 3 میاشتې پاتې شي او زموږ دا سفر داسې روان دی د الله طرف ته یو کال زموږ د ژوند نه کم شو او ځوانان مبارکیانې ورکوي او د سوچ خبره ده چې د الله طرف ته یو کال سفر دې وکړو نو اوس پته نه شي چې دا نوی کال زموږ په نصیب کې ټول دی که لږ دی که نیم دی که دی او که نه ښه یو کال زموږ لاړ یو کال پوره سره د بدیانو سره د نیکیانو نو ته چې چېرته لږ خو د دین ته هم سوچ کوئ که نه تاسو ټول سوچ د دنیا ته مه اړوئ لږ د شپې داسې 15 منټه سوچ وکړئ چې د یو کال کې چې تا څه کړي دا خو ټول لاړو الله سره رجسټر شو یو کال پوره رجسټر د الله سره پروت دی پوره 2020 2000 د اولنۍ میاشتې واله د اخرنۍ ورځې پورې ټول د الله سره ریکارډ پروت دی نه کوشش سړی وي چې دا خو ډېرې خبرې وي دا څنګه موږ نه یېرې دي تا نه خو یېرې دي احصاه الله ونسوه شمار کړي دي الله او ير کړي دي دوی الله ما خو شمار کړي دي کنه تا نه خو یېر چې
تا نه خو یېر دي چې تا پکې کومې کومې نافرمانۍ نه کړي الله وایي ما ته خو یاد دي الله وایي زما نه خو نه یېرېږي ما خو داسې شمار دی الله سره چې وما کان ربک نسیه الله نه خو څه شی نه یېرېږي نو مه دوکه کېږه په دې دنیا باندې دې دپاره دا حدیث دا باب راوړی بېغایت یې راوړو په دې فاني دنیا باندې به څه دوکه کېږي په دې به څه دوکه شي او ډېر کم عقل به چې په دې فاني دنیا باندې به دوکه شي خو داسې ګیم او داسې لوبه دې دنیا موږ سره شروع کړې ده که نه چې تپوس یې مه کوه هوښیاران خلک یې پکې تباه کړو هوښیاران داسې جال جوړ شوی دی شیطان داسې ناشنا جال جوړ کړی دی چې وروایي چې په سړي باندې که نه نو په دې دنیا کې داسې راګیر کړي چې بیا د وتو لار نه وي داسې راګیر کړي په دې دنیا کې حیران بشي چې الله څه وکړو داسې په دې دنیا کې سړی ورننوځي او داسې په دې دنیا کې به ګیر شي مه دوکه کېږه په دې دنیا باندې یو دنیا چې صرف په یو اواز سره ختمېږي السلام علیکم وعلیکم السلام هسې چې لیره پلانې مړلې په دې دنیا باندې به څه دوکه شي په یو اواز سره ختمېږي او بیا به خلکو راوچت کړی او وړي به د قبر له او څو کسان ما ورته په خپلو لاسونو دې قبر ته کوز کړو کوز کړي دي که نه جنازو کې تلي یې که نه یې تلي دغه دنیا ده اوس لاړ شئ چې د قبرونو له کله نه کله ځئ د قبرونو له نشئ تللی ډېر په هفته کې یو ورځ ځئ د جمعې په ورځ ځئ چوټي ځئ د جمعې په ورځ د قبرونه یې نه مړي ښخوئ جنازې کوئ چېرته دې مقبرې ته که لاړې نو زما دا خبره ځان ته رایاده کړې دغه د آخرت بازار دی او په دغه بازار کې زورور خلک پراته دي خو هېڅ پته یې نه لګي ته چې ته لاړ شې مقبرې ته وګوره که داسې دنیا پرته وي په دوی کې به زورور نه وي که نشته پکې زورور خو ډېر شی په دوی کې به مالداران وي که نه به وي داسې مالداران چې تپوس یې مه کوه په دوی کې به ښایسته وي که نه به وي ښه ډېر شی په دوی کې به علما وي که نه به وي ښه ډېر شی په دوی کې به انجینیران هم پراته په دوی کې ډاکټران هم پراته دي په دوی کې هغه چې وی زما نه بغیر به وي زما بچي څه کوي او دا دنیا به څه کوي بس پکې دا وایي که نه چې لکه د دنیا یو په ما روانه ده هغه به کې هم پراته دي دا دنیا ده په دې به څه دوکه شي چې اخرنی انجام یې هغه دغه خاورې دي ما ذکر کړی و تاسو دا قیسه که نه ما د انسان دا قیسه ده او زما اوس دا دغه قیسه ده من تراب الى تراب على تراب د خاورې نه پیدا یو او په خاوره به ګرځو او چېرته به ځو خاورې له به ځو دا دنیا نو په دې دنیا دوکه کېږئ ما د دې په دې ښایست باندې مه دکې مخکې حدیثونه تېر شو که نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه ووایي دنیا تشبیه ورکړه دنیا د پړق پړق یې تشبیه ورکړه د پسرلي سره پسرلی خو ډېر مزېدار وي هر څه صحیح شنه یي په دې شینوالي به دوکه کېږي نه ګورئ تېر شوي درس کې موږ دا حدیث وي ان هذا المال حلوه دا مال ډېر خوږ دی ګورئ ډېر خوږ دی او د خوږوالي تپوس یې د هغه چا نه وکړي چا چې د جمع کولو خوند اخیستی وي موږ خو الحمدلله په دې خوند نه پوهېږو خو دا بعض راته وایي چې کله چا ته داسې نصیحت وکړو نو اکثر راته وایي یاره د دې ځان له خوند دی دا ریال چې جمع کوې که نه آها د دې وایي داسې خوند دی که نه او چې بیا درته رایادېږي چې دومره پرتې دي او دومره دي او نورې وبسې دومره دا خوند دی الله موږ ته نه ښایي درسره چې سړی دکه سوچ کوي چې دومره مې جمع کړې دومره مې جمع کړې دومره مې جمع کړې دومره مې جمع کړې نو زه هغوی ته دا وایم زه هم دا مال چې الله په دین کې لګوي که نه دا هم ځان له خوند دی ګورئ داسې کسان دي چې ګرځي په دې خیر په دې کارونو پسې ګرځي کوم ځای کې به دا دغه زه یو پیر یو ځای کې ومه چې کسان را جمع شي
نو څه د خیر کار په باره کې خبر روانه وه، نو ټول دا چې کوم راجمع شوي وو څه 5 شپږ کسان وو، ټول اصحاب المال وو، ټولو سره ښه ډېر مال. نو بیا څه خبرې وشوې څه دیني کار په باره کې هلته ملک کې. نو بیا چې زه واپس را روان شوم نو هر یو جدا جدا میسیج ما ته وکړو چې دې نورو ته څه ونه ویل، خو لکه دا د خیر دا کار چې کوم ته ووایي چې د یتیمانان دی او یا کونډې دي یا غریبانان دا به زه وکړم. بل ځان له میسیج وکړو وایي چا ته څه ونه ویل، خو هغه به بل ځان. نو ما وایي دا مال چې لګوي د دې هم ځان نه پوه نه وي، جمع کولو والا ته ووایه د لګولو هم صحیح، د لګولو هم پوه نه وي، ځکه چې دا مال هغه ته پته لري چې جمع کېږي د یو عظیم رب سره، عظیم رب سره یو ناشنا اکاونټ کې جمع کېږي، هله خوند ورکوي بیا ده. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. په دې باندې به اکتفا وکړو. په دې باب کې حدیث پاتې شو، په دې باب کې یو حدیث راوړی دی او هغه پاتې شو. نو انشاءالله را روان درس کې به هم دا باب شروع کوو چې په دنیا مه دوکه کېږي، او دا حدیث به وایو. بیا د دې نه بعد باب راوړی دی، باب په بیان د دې کې چې نیکان خلک به ختم شي. انشاءالله دا به پر روان درسونه کې بیا واضح کوو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. الله دې زموږ توجه آخرت ته کړي. الله دې موږ د دنیا د فتنې نه ساتي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.